ټریکه دي د دې ستونزې څه دي څه مشکلات دي او ستاسو په خیال باندې د دې څه حل دی. دغه شانتې یو غونډه مونږ د قبایلي علاقو کړې وه او هغه تقریبا 2 میاشتې اول د هر یو ایجنسۍ نه پکې کسان راغلي وو. هغوی خپلې دلته مونږ ته خپلې ستونزې وویلې. داسې خبرې وې چې مونږ ته نو خبر. د مسعود د علاقې مونږ ته داسې معلومات رالل چې هغه خو من حیث القوم ټول مسعود د خپل د کور نه شړلی شوي وو. هغوی په پردو ځایونو کې ژوند کوي. نو آیا هغوی به څنګه واپس په خپل کورونو ته ځي؟ د باجوړ نه خبرې رالې چې باجوړ کې هغه وختونو کې اوس خو لغونه کې حالات ښه شو. هغه وخت کې سړک سره چې کوم د چا جایدادونه هغې باندې د فصل کرلو اجازت نو چې دې کې تاسو بیا پټېږئ. دا شانتې مومندو کې نورې کیسې وې. نو تاسو چې دلته کوم زموږ ملګري راغلي دي دا خو اول دغه شانتې دی چې تاسو ډسکشن کې تاسو خپل ووایئ. تاسو خټک صاحب له خپل نومونه ورکړئ چې کوم تاسو خبرې کول غواړئ او هغې ډسکشن نه پس چې بیا کوم دلته مشران دي کوم سیاسي لیډران دي آصف علي خان دی برق صاحب دی نور ملګري دي خاموش صاحب دی بیا په اخر کې مروي میمن صاحب ده دی به بیا اخر کې خپلې خبرې وکړي. نو دا ما تاسو ته صرف او صرف د دې فارمیټ نه مې خبرولی. اوس زمونږ دویمه چې کومه خبره ده چې مونږ په کوم ټاپک خبرې کول غواړو. مونږ نه غواړو چې تاسو دلته خپل ذاتي ستونزې شروع کړئ یا خو ډېرې بیا ختمېږي نه. زمونږ 4-5 ټاپک باندې دی هغې باندې به بیا تاسو ته آصف علي خان صاحب خپل هغه پالیسي سټیټمنټ هم درکړي چې مونږ اوسه پورې چې کوم کنسنسس نشی جوړ کړی دی. اولنۍ خبره دا ده چې په پښتنو په علاقه کې چې کوم دغه دی دا جنگ روان دی او دا وینه تویږي او د 140 کالو نه تویږي. د دې د مخنیوي لپاره تاسو کوم قسمه تجویزونه لرئ او کوم قسمه تاسو خپل کامنټ ورکوئ؟ دویم دا دی چې د پښتنو د علاقې که فاټا ده که هغه بلوچستان کې دي که هغه په پښتونخوا کې دي دا د پاکستان حصه ده او همدغه دې ځای کې هم هغه شانتې قانون پکار دی چې کوم بل دغه کې دی. نو تاسو په هغې باندې موږ ته خبرې وکړئ چې د دې. دریم دا دی چې تاسو نور په دې ځای د پرمختګ دپاره کوم قسمه سوچونه کول غواړئ کم قسمه تاسو هغه او بل چې تاسو نور کوم مشکلات دي چې کوم نن سبا د ګیس مسله ده نور مسایل دي چې کوم قسمه امنیت مسایل دي په هغې باندې تاسو خپلې خبرې وکړئ او مونږ به ستاسو دا ټولې خبرې ریکارډ کوو او ټول نوټس به لیکو او په خپل فیوچر پروګرامونو کې به بیا دغه کوو. نو دغه زما خبرې وې ډېر مننه. مایک مراته کوم هغه ورته څوک چې خبرې کوي ته ورته وایي.